الحمد لله ذي الطول والآلاء والصلاة والسلام على نبيه ورسوله سيد الأنبياء وعلى آله وصحبه النجباء السعداء. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاسألوا أهل ذكر إن كنتم لا تعلمون. صدق الله العلي العظيم. حضرات غارم تشتيو مهم موضوع لانتكم آغا موضوع دا چه سلپیانو وهابیانو یو بل نوی ترس شروع کری دی. آغا ترس دا چه پا دی چلورو مذهبو کی دی یو مذهب چه مسائل دی، دوی هاغا مسائل عملی کی. کل چی زمج علماء رحمهم الله تعالی پر دوی باندی ردون وکی دا هاغو مسائلو پتعلق دوی سوائی، وی تاسی ولی پر مج ردون کوینو مشخو پا پلانکی مذهب کیو. اپلانکی مسئلہ چی مج عملی کوو آخود امام شافعی صاحب پا مذهب کستا، و ایز شافعی مذهب ایم وهابی را توائی، نو تاسی پر شافعی مذهب ولی ردون کوی؟ آیا دا امام شافعی صاحب دا مذهب خلق وهابیان دی؟ آخو بنی وهابیان و ایز شافعی مذهب ایم. دا خبر مجمل دا تفصیل بیوکم. تاسی گوری زینی داسی مسائل ستا چی دا مجتهدینو پا آغو مسائلو کی اختلاف دی. دا مثال پتوگا قرآت خلف الامام دا یو مسئلہ دا مختلف فیها مسئلہ. دا دا صحابی کرام سپا دا مسئلہ کی هم اختلاف را شروع دی الی یومنا حادا. زموج دا امام اعظم صاحب مذهب دا دی چه مقتدی تا اجازه نستا چه پا امام پسی الحمدللہ ہوائی، لازموج مذهب دی. دا امام شافعی رحمه اللہ تعالی مذهب دا دی چه مقتدی با پا امام پسی الحمدللہ شریف ہوائی. گور دا اختلافی مسئلہ سوال پا منز کی دا فقہاو مجتہدینو رحمهم اللہ تعالی دا یو مسئلہ. دوام مسئلہ دا رفع الیدین دا، دا ہم دا صحابی کرام صدا اختلاف را شروع. کل چی المنزو تشروع کوو پا دا اول تکبیر کی لاسون پورت کوو، لاسون غجو تولو، پا دی کی دا چا اختلاف نست. اتفاقیه مسئله دا، دا فقهاو پر دی اتفاق دی چکل المنز شروع کئی پا اول تکبیر کی لاسون پورت که غجو تیوس. او کل چی بیا رکوع تزی یا دا رکوع سرا پورتکیجی پا دغا دو زیو کی، یعنی دا رکوع مخت او رست پا دغا دو زیو کی لسون پورتکیجی که نا، دا بیا اختلافی مسئله دا. از موش دا امام اعظم رحمه الله تعالی مذهب دا چی پا دا اول تکبیر کی با لسون پورتکیه بیا بیا نپورتکیه.
که روکو تا زی که در روکو سر راپورته کیجی که سجیده تا زی که راپورته کیجی بیا در لاسو پورته کول نستا رفول یده نستا زمش پا مذاب که پا در اول تکبیر که رفول یده نستا او در امام شافعی رحمه الله تعالی مذهب دادی چه پا اول تکبیر که با هم لاسو نپورته کیه او چه روکو تا زی هم با لاسو نپورته کیه او چه در روکو سا راپورته کیه جه هم با لاسو نراپورته کیه دا دری زایا او اول زای خو اتفاقی نور دو زای خو نو اختلافی زایونه دی نو دا امام شافعی سا پا مذهب کی رفع الیدین ستا چه روکو تا زی او راپورته کیه جه در روکو مخت و شاتا در لاسو پورت کول داد امام شافعی سا پا مذهب کستا دای دوی مسئله در ایم مسئله در جهر بالآمین در الحمدلله شریف چه خلاص سی آمین پا زور ویل کیجی که کرار دای اختلافی مسئله در فقهاو پا منزک رحمهم الله تعالی زموش ده امام اعظم مذهب دادی چه آمین بکرار وای که امامیه که مقتدیه الحمدلله شریف چه خلاص سوا آمین پاپای که چه وای کرار بی وای ده امام شافعی صاحب مذهب دادی چه پزور بی وای ده مسئله بیا اختلافی اسمان دره چلرم مسئله پدمانزی که لاسون پزگاری شوال کیجی کلاندی ترنامه بیا اختلافیه مسئله ده فقهاو پمانزکی ده امام شافعی صاحب مذهب دادی وی پزگاری کشیر ده داد امام شافعی صاحب مذهب دی او زموش ده امام اعظم صاحب مذهب دادی چه لانی ترنامه کشیر ده ده ناری نقر باب ده پیسله ده او در شجی پا باب خواه پیسله ده چه پرزگار بیجدی او در شجی ده پارش سطر را وستون که عمل دی دا مسئله بیا اختلافی اسم داشی مسائل خونو دیر دی وست دا چلور مسئله ما در تو ویلی دا دی مسائل و تشریحات با بیا کوو انشاءالله العزیز اسنو تاسی گوری زموش پا مذهب کی پا امام پسی دا مقتدی دا پارا الحمدللہ نستا زموش پا مذهب کی دا الحمدللہ ورست آمین کرار ویل کیجی زموش پا مذهب کی لا سن ترنام لاندی اشو ویل کیجی زموش پا مذهب کی در روکو سر رفع الیدین نستا از مر مذهب سو در امام شافعی رحمه الله تعالی پا مذهب کی مقتدی با پا امام پسی الحمدللہ وی یاو در امام شافعی سا پا مذهب کی مقتدی با دا الحمدللہ ورست آمین پا زور وی دوا دا امام شافعی سا پا مذهب کی مقتدی با لاسون پا زگاری جدی درے دا امام شافعی سا پا مذهب کی رکوع تا چیزی دا رکوع مخت و شاعت رفع الیدین بوی لاسون با پورتا کی چلور دا چلور سر اعمال پا شافعی مذهب کستا وس مقصود ترا ورسید تاسی پیجی دا چلور سر اعمال وحابیانم کیه دا چلور سر اعمال چی می در تذکر کرلا چی پا شافعی مذهب کستا وحابیانم کیه وحابیانم لسون پزگر را تیج دی وحابیانم پا امام پسی الحمدللہ وائی وحابیانم چی رکوع تزیر فلیدین کیه قبل الرکوع و بعده
وهابيانم امين فزور واي نو دا اعمال خو په شافعي مذهب کې و وهابيانو شروع کړي. اوس چې زه پر وهابيانو رد وکم چې وهابي ګمراه دا عمل مه کوه. وهابي څه وایي؟ وهابي وایي دا خو په شافعي مذهب کې دا څلور سره کارونه شته، زه خو شافعي مذهبه یم، ته پر ما ولې رد کوې؟ دا زما پر خبرو تاسې ښه فکر کوئ. وهابي وایي زه شافعي مذهب یم. آیا د امام شافعي صاحب مذهبیان ټول وهابیان دي؟ هغه ټول رفع الیدین کوي، قرأت خلف په امام کوي، لاسونه پر ځګر باندې ایږدي، امین په زوره وایي، دا ټول وهابیان دي؟ کلا وحاشا. نو یو چا زنګ را ووهي د صحرا څخه، وایي دلته دا یو څه ګمراهان سره را ټول شوي دي، وهابیان یې ښول. وایي هغو ویلي دي چې د احناف ولې پر موږ ردونه کوي، موږ خو شافعي مذهب یو. نو که موږ وهابیان سو په دغو اعمالو چې یا رفع الیدین کوو، یا قرأت خلف الامام کوو، یا لاسونه پر ځګر ایږدو، یا امین په زوره وایو، که په دې موږ وهابیان سو، نو خو شوافیع ټول وهابیان سول. د امام شافعي صاحب د مذهب خلق ټول وهابیان سول. نو دوی دا نشر کړی وای احناف چې دي عادي شوافیع هم وهابیان بولي. هغه کسان چې د امام شافعي صاحب د مذهب اعمال کوي هغه هم وهابیان بولي. وای احنافو داسې کارونه شروع کړي دي، د مذهب پر خلقو وای د وهابیانو فیصلې کوي، وای موږ شوافیع یو، وای موږ شافعي مذهب یو، ولې وای احناف پر موږ ردونه کوي، ولې موږ وهابیان بولي، موږ شافعي مذهب یو. دغه خبره سلفیانو نشر کړې، یو چا زنګ را ووهي دا تېره هفته کې، ول سلفیان په صحرا کې یو ځای راټول شوي، دغه خبره یې کړې. ما ول انشاء الله العزیز آینده جمعه به زه پر دې موضوع خبره وکړم. تعجب دې ځای ته کوم چې یوه پله وهابي راته وایي، وایي مقلدین ټوله مشرکین دي. نعوذ بالله، احناف هم مشرکین، شوافیع هم مشرکین، حنابله هم مشرکین، مالکیه هم مشرکین، د څلورو مذهبو پیروان مشرکین بولي. کله چې بیا زه ورته رد پر وکړو، وایي زه شافعي مذهب یم. ګمراه خو تا ویله، تا ویل شافعي مذهب مشرک دي، ته نن څنګه شافعي مذهب یې؟ یعنی ستا په خپله پتوا ته مشرک یې، خو تا شوافیع مشرکین بللی دي. نو نن چې دې زه په خبرو کې را وګرځوم، زه پر تا رد وکم، ته وایې زه شافعي مذهب یم، خو تا ویل شوافیع مشرکین دي. بیا شوافیعو ته څنګه ور واوښتې؟ حضراتو، دغه خبره د دوی غلطه ده په څو وجهو. ښه متوجه سي، دا چې وهابي وایي پر ما رد مه کوه، زه شافعي مذهب یم، یا قرأت په امام پسې وایم، یا لاسونه پورته کوم د رکوع سره مخ ته وشاته، یا لاسونه په ځګر باندې ایږدم، یا امین په زوره وایم، وایي زه شافعي مذهب یم. ته ولې ما وهابي بولې؟ دغه خبره د دوی غلطه ده په څو وجهو. وجوه یې درته وایم. اول، حضراتو، په افغانستان کې، پاکستان کې، هندوستان کې دا مشهور ځایونه دي. دلته بل مذهب شته بیا له حنفي مذهبه؟ تاسې ماته جواب راکړئ، چیرې دی بل مذهب؟ دا ټول احناف دي، کثرهم الله تعالی، دا یو مذهب دي. دلته نه د امام شافعي صاحب د مذهب کتابونه سته، نه د هغه مذهب دلته سته، نه د هغو کتابونه دلته سته. تاسې دا کتاب روشي ته ورسئ، دا کتابونه د چا دي؟ دا د کوم مذهب دي؟ دا زموږ د مذهب کتابونه دي. زموږ مذهب را شروع پیړۍ پر پیړۍ الی یومنا هذا،
دلته شافعي مذهب چیرې و؟ ته چې وایې زه شافعي مذهب یم، کمه دي د شافعي صاحب کتابونه کمه دي دلته؟ دلته بل مذهب نشته. البت که په مکه مکرمه کې په مدینه منوره کې یو څوک داسې کارونه کوي، احتمال شته چې هغه دې د مذهب خالق یې، پر هغو موږ رد نه کوو. مکه مکرمه ده، د څلورو مذهبو خلق ورته راځي. څوک لاسونه پر ځیګر نیسي، څوک لاندې ترنامه چا ایله نیولي، خو مذهبونه دي. هلته خو څلور سره مذهبه جاري دي، هلته موږ رد نه پر کوو. زموږ رد دلته دی چې افغانستان، پاکستان، هندوستان ټول احناف دي. نن یو د کفارو روزلی راځي، په حضرجي بابا کې لمنځ راته کوي، لاسونه یې پر ځیګر نیولي دي، وایي زه شافعي مذهب یم. دلته د امام شافعي صاحب مذهب چیرې و؟ یاو دوهمه خبر دا ده چې ته وایې زه شافعي مذهب یم، دا اعمال کوم، ستا خبره غلطه ده. ولې؟ هغه مجتهدین حضرات چې وه، د دوی چې خپل اختلاف و، هر یو خپل ځان هم پر حق بالي قطعا، مقابل یې هم پر حق بالي قطعا. مثلا امام شافعي صاحب خپل ځان یې هم پر حق بالي، امام اعظم صاحب یې هم پر حق بالي، امام مالک صاحب خپل مذهب یې هم حق بالي، د امام اعظم صاحب مذهب یې هم حق بالي، امام احمد بن حنبل خپل مذهب یې هم حق بالي، د نور مذهبونه یې هم حق بلل. مجتهدین حضرات داسې وه. څلور سره مجتهدین فقها رحمهم الله تعالی، هر یوه په دا څلورو کې خپل مذهب یې هم حق بالي، نور درې مذهب یې هم حق بلل. راکښته سه پیروانو ته، د دغه څلورو مجتهدینو پیروان چې دي، هغه هم دغسې دي. د یوه مذهب پیروان د بل مذهب پیروان هم پر حق بولي، خپل ځان هم پر حق بولي. د څلورو مذهبو پیروان هم داسې دي. موږ زموږ مذهب هم حق دی، د امام شافعي صاحب مذهب هم حق دی. موږ چې د امام اعظم پر مذهب روان یو، دا لار هم حق، د امام شافعي صاحب پیروان چې پر روان دي، د شافعي صاحب پر مذهب هغه هم پر حق دي. نو که مجتهدین حضرات و، هر یوه خپل ځان پر حق بالي، خپل مذهب یې حق بالي، مقابل درې طرف هغه یې هم حق بلل. پیروان علی هذا القیاس د ائمه اربعه و. اوس به نو راسو دې ګمراه ته، دا چې دی لاسونه پر ځیګر راته ایږدي، وایي زه شافعي یم. شافعیه هغه زه چې بیا لاسونه لاندې ترنامه ایږدم، هغه بیا دی باطل بولي. دا شافعي دی، خپل عمل حق بولي قطعا، دا د احناف عمل بیا باطل بولي قطعا. دا شافعي دی. دی په امام پسې الحمدلله وایي، وایي زه پر حق یم، زه چې نه وایم ماته وایي ستا لمونځ فاسد دی، خو الحمدلله دې نه وویل لا صلاة الا بفاتحة الكتاب، ماته وایي ستا لمونځ فاسد دی، وایي د احناف لمونځونه فاسد دی، په امام پسې الحمدلله نه وایي. الحمدلله خو د دوی پر مذهب فرض ده، فرض چې پاتې شي خو لمونځ فاسد دی. یوه مجتهد، یوه امام نه په تابعینو کې نه په صحابو کې ویلي دي داسې چې که چا په امام پسې قرات نه وویلي نو لمونځ یې فاسد دی، که چا په امام پسې الحمدلله نه وویل نو لمونځ یې فاسد دی. دا خبره چا نه ده کړې. وهابي چې رفع الیدین کوي، د رکوع سره مخ ته و شا ته لاسونه پورته کوي، زه نه پورته کوم، احناف یې نه پورته کوي، دی څه کوي؟ خپل لاره حق بولي قطعا، دا زما لاره باطله بولي قطعا. هسه څنګه شافعي دي؟
دای چه آمین پا زور وای خپل لار حق بولی زی چه آمین قرار وایم ما تویت پر باطل ہے نعوذ باللہ نو دا دی کپار و غلام تا وایم چی تا چنگ شاپی مذہب ہے تو خو ما پر باطل بولی قطعن او خپل زان پر حق بولی قطعن دا اوز دا شاپی مسلک بی امام شافعی صاحب خپل مذهب هم حق بالی دی امام اعظم صاحب مذهب هم حق بالی دا څنګه شافعی دی دا شافعی کیدلی شي راکی جواب وایي زه شافعی مذهب یم خپل کارونه چې دی کوي هغه حق بولي هغه چې زه کوم په خپل مذهب کې د قرآن و حدیث راایستل شوي مسائل هغه عملي کوم وایي ته پر باطله یې نو دا شافعی نه دی دا دا شافعی مذهب نه دی دا یې دوه درېیمه وجه دا درته وایم ته خو ځان ته شافعی وایې وهابي ته وایم نو چې ته شافعی یې د امام اعظم صاحب مذهب خو دې پرېښوی شافعی صاحب ته ولاړې آښه نو خو د امام شافعی صاحب د مذهب ټول مسائل عملي که دا څلور مسائل خو ته واضح عملي کوم په امام پسې و الحمدلله وایم امین په زوره وایم لاسونه پرزګار ایږدم رپلیدین کوم دا خو دې عملي کړه آشه دی ته وا زه شافعی یم امام شافعی صاحب خو زیارت هم حق بولي زیارت بیا ولې شرک بولي دلته دې بیا ولې شافعی صاحب پرېښوي امام شافعی صاحب خو توسل حق بولي توسل بالذوات الفاضله هغه بیا ولې شرک بولي دلته دې ولې امام شافعی صاحب پرېښوي امام شافعی صاحب خو د یا رسول الله ندا حق بولي نو ته خو ګمراه راته وایه وکه چا وویل چې یا رسول الله هغه کافر دی دا امام شافعی ویل دی په کروړاوو مسلې د امام شافعی صاحب دي شاته غورځولي دي په کروړاوو یو درې څلور مسلې دي راخیستې دي وازه شافعی مذهب یم دا څنګه عقل دی دا څنګه فکر دی نو که ته شافعی یې د امام شافعی صاحب ټول مسائل په ځان کې عملي که بیا ته شافعی یې زه بیا ستا سره کار نه لرم او که ته درې څلور مسائل دي د امام شافعی صاحب د مذهب راخیستې دي عملي که یې نور د امام شافعی صاحب په کروړاوو مسائل دي هغو مسائلو ته ته په شرک وایې پر هغه د حرام فیصله کوې پر هغه د بدعت فیصله کوې بیا هم ځان ته شافعی وایې کله وحاشا دا یې درې څلورمه وجه همدا درته وایم چې دغه وهابي ګمراه په دغه خبره چې وایي زه شافعی یم دا کارونه په لمانځه کې کوم پر ما رد مه کوه دا خبره غلطه ده ولې که ته شافعی یې نو چې زه ستاسو پوښتنه وکړم چې ته ولې په امام پسې الحمدلله وایې ته باید څه وکړې وهابي ته وایم ته باید ما ته ووایې چې دا خو زما د مجتهد د امام شافعی صاحب دغه فیصله ده که زه ستاسو پوښتنه وکړم چې تا لاسونه ولې پرزګار ایښي دي ای وهابي ته باید ما ته جواب څنګه راکړې ته باید داسې ووایې چې دا خو زما مجتهد امام شافعی صاحب دا فیصله کړې ده دوه که زه ستاسو پوښتنه وکړم چې ته امین ولې په زوره وایې ای وهابي ته چې شافعی یې ما ته باید څنګه جواب راکړې داسې چې دا خو زموږ امام مجتهد امام شافعی رحمه الله تعالی هغه دا فیصله کړې ده زه دغه مذهبي یم که زه ستاسو پوښتنه وکړم چې ته دا رفع الیدین ولې کوې وهابي دا لاسونه ولې پورته کوې د رکوس که ته یقینا شافعی یې لکه ته چې وایې نو ته ماته په جواب کې داسې ووایه و زموږ مجتهد امام شافعی رحمه الله تعالی هغه دا فیصله کړې ده زه دغه مقلد یم ته باید ما ته په جواب کې د خپل مجتهد قول پیش کړې که ته شافعی یې
د مقلد وظیفه چه شي ده؟ د مقلد څه چې د یو فیصلې پوښتنه وسي هغه به آیات و حدیث نه وایي، هغه به د خپل مجتهد قول بیانوي. اوس تاسې د وهابیانو څه پوښتنه وکړئ، دی څه درته وایي؟ وهابي ته چې ووایه چې ته د رب الیدین ولیکه، دی څه درته وایي؟ وایي حدیث شریف راغلی دی. تاسې بیا پوښتنه ځینې وکړئ، وایي حدیث شریف راغلی دی، ځي نص ته ځي، حدیث شریف ته ځي. چې پوښتنه ځینې وکړي په امام پسې ولې الحمدلله وایه، وایي حدیث شریف راغلی دی. ګوره خو د ځانه یې مجتهد جوړ کړی دی. که ورته ووایه لاسونه دي ولې پر ځګار ایښي دي، وایي حدیث شریف راغلی دی. که ورته ووایه امین ولې په زوره وایه، وایي حدیث شریف راغلی دی. نو ته چې شافعي ځان بولې، ته حدیث ولې ماته وایه؟ ته چې شافعي یې د خپل مجتهد قول ماته راپېښ کړه، چې زما مجتهد داسې ویلي دي. دا چې زه ستاسو پوښتنه وکړم، ته دستي آیات و حدیث ته ځې، دا خو ته ځان مجتهد بولې. تقلید چیرې و؟ زموږ د فقهاو دا فیصله ده رحمهم الله تعالی، چې د مقلد وظیفه څه شي ده، د مجتهد وظیفه څه شي ده. تاسې مقلد و مجتهد پیژنئ؟ تقلید څه شي ته وایي؟ تسلیم قول الغیر بلا دلیل، منل د قول د مجتهد بلا غوښتنې د دلیله. دغه لفظ د بلا دلیل دا د تسلیم د لفظ پورې تعلق لري، تر قول پورې نه، لکه چا چې وهم کړی دی. تسلیم قول الغیر بلا دلیل دا معنا نه چې هغه قول بلا دلیل یي، قول د مجتهد خو دلیل لري. بلا دلیل لفظ در قول پورې تعلق ورنه کوي، چا قول بلا دلیل یي، قول خو سره د دلیل یي، در تسلیم پورې تعلق ورکه. منل د قول د مجتهد دا منل یې وي بلا دلیل، بلا مطالبې د دلیل. دا تقلید لکه موږ چې د امام اعظم صاحب اقوال منو، غوښتنه د دلیل نه کوو. موږ مقلدین یو، امام اعظم صاحب مجتهد. نو اوس یو قانون ته راځم چې په هغه قانون د ټولو سلفیانو جواب ورکوم. قانون دا دی د اصولو، مجتهد چې یو خبره بیانوي، مجتهد هغه به په دلیل کې څه شی راوړي؟ په دا څلورو ادلوي کې به یو دلیل راوړي: قرآن، حدیث، اجماع، قیاس. دا د څلورو دلایلو راوړل دا د چا وظیفه ده؟ دا د مقلد وظیفه نه ده. دا د چا وظیفه ده؟ د مجتهد. که د مجتهد څه پوښتنه وسوه چې پلانکی حکم ولې داسې دی، مجتهد به یا آیات وایي، یا حدیث شریف، یا اجماع، یا قیاس. راس مقلد ته که د مقلد څه چې زه ورته یو مقلدین، که د مقلد څه د یو مسلې پوښتنه وسوله، مقلد به څه چم کوي؟ آیات و حدیث ته به ځي؟ یا آیات و حدیث خو د مجتهد وظیفه ده. مقلد به د خپل مجتهد قول پیشوي. نو بیرته مقصود ته راځم، خلاصه خبر کوم. مجتهد سړی هغه که یو حکم پیشوي، د یو حکم دلیل راوړي، نو په دا څلورو ادلو کې به یو دلیل وي: قرآن، حدیث، اجماع، قیاس. او که چیرې مقلد و، مقلد ته اجازه نشته چې آیات و حدیث ته ولاړ سي. په هغه مسائلو کې چې هغه مسائل قیاسیه اجتهادیه وي، یا منصوصه متعارضه وي، یا منصوصه غیر متعارضه محتمله د معانی کثیره وي، نو دغسې مسائلو کې مقلد ته اجازه نشته چې قرآن ته ولاړ سي یا حدیث ته ولاړ سي، د خپل مجتهد قول به پیشي وي. که ته واده دا خبرې دپاره یو شاهد پیش که،
د یو دوه درو کتابو حواله به پیش کړم. په کوم باب؟ په دې باب چې د مجتهد وظیفه ادله اربعه دي، قرآن، حدیث، اجماع، قیاس. او د مقلد وظیفه قول د خپل مجتهد دی، مقلد به آیات و حدیث ته نه ځي. د دغه خبرې د اثبات دپاره دوې درې حوالې پیشوم. مسلم الثبوت د اصول کتاب اومه صفحه هلته داسې عبارت لیکلی: فاما المقلد فمستنده قول مجتهده. یاو تلویح د اصول لوی کتاب څلور پنځوسمه صفحه کې داسې عبارت راځي: فالأدلة الأربعة إنما يتوصل بها المجتهد للمقلد، فأما المقلد فالدليل عنده حكم المجتهد، فالمقلد يقول هذا الحكم واقع عندي لأنه أدى إليه رأي أبي حنيفة رحمه الله تعالى، وكل ما أدى إليه رأي أبي حنيفة رحمه الله تعالى فهو واقع عندي، فهذا الحكم واقع عندي. وترجمة علماء الكرام بيج نو دا مجتهد وزفة سلور أدلة دي، أو دا مقلد وزفة أغدا دي چه دخفل مجتهد قول بكشي. مقلد بسواي فلان كي حكم ثابت دي إمام أعظم صابويل، امام اعظم صاحب چې وویل هغه حکم ثابت، نو پلانکی حکم ثابت. دا یې دوه. دریمه حواله تنقیح الحامدیه، دا زموږ د مذهب معتمد کتاب، علامه شامی رحمه الله تعالی په دوهم جلد کې د تنقیح الحامدیه په 318 صفحه کې داسې عبارت لیکي: وظیفه العوام التمسك بقول الفقهاء رحمهم الله تعالى واتباعهم في أقوالهم وأفعالهم دون التمسك بالكتاب أو السنة. ووظيفة عوام تسد عوام تجني عوام سأغا كسان مرادي چد اجتهاد درجة نير سيدي كشب القرآن وحديث بيجي شبوها الله عز وجل وركلي خو مجتهدني دام فعوام كرال. ويوزفة عوام السادة التمسك بقول الفقهاء رحمهم الله تعالى، ده فقهاء ده مجتهدين فأقوالوا فخبروا فريد لا سنتينك، واتباعهم في أقوالهم وأفعالهم. عوام خلق تسكي عوام منا غير مجتهدين، أغدي دا مجتهدين دا أقوال دا أغوى دا أفعال اتباع بيرويوك دون التمسك بالكتاب أو السنة. تمسك دي في القرآن وفي حديث نكي، تمسك دي في القرآن وفي حديث نكي. غور أغتوك شد اجتهاد درجة نوي رسيد لي كتصف قهوي شع علموي أغتم إجازة نستا شد تمسك في القرآن وفي حديث وكي. استبلالات په قرآن او په حدیث وایي، بلکې د خپل مجتهد قول به رانقل کړي. تنقیح الحامدیه دوهم جلد 318 صفحه کې دغه عبارت لیکلی. اوس نو راځم آخري خبرې ته. د دې قانون څخه تاسې پوه سولاست چې د مجتهد وظیفه ادله اربعه دي: قرآن، حدیث، اجماع، قیاس. د مقلد وظیفه څه ده؟ د خپل مجتهد قول به راپیشي، دا نو مقلد شو. اوس نو راځم دغه ګمراه ته چې دی وایي زه لاسونه پر ځیګر باندې ایږدم، زه شافعي مذهبه یم. نو زه ورته وایم ته شافعي مذهبه یې؟ ښه، لاسونه ولې پر ځیګر ایږدې؟ دای څه کوي؟ وای حدیث شریف راغلی. دا اوس ته شافعي مذهب یې؟ دا اوس ته مقلد شوې؟ ته حدیث ته ولې ځې؟ قانون مې درته کښېښوي چې د مقلد دپاره اجازه نشته چې قرآن و حدیث ته ولاړ شي، د خپل مجتهد قول به پیشي. عادي حوالې مې درته پیش کړې. نو ته څنګه شافعي مذهب یې؟ زه ستاسو د یو مسلې پوښتنه وکړم، ته آیات و حدیث ته ځې؟ دا د مقلد وظیفه ده؟
دا خود مجتهد وزیفا دا مجتهد تا چی با پرشتن وزول آیات تا بولاری حدیث تا بولاری اجماع و قیاس تا بولاری دعوه دا دیه که ای وازه شاپی مذابیم چی پرشتن در سوکم آیات و حدیث تا زیر دا خود مجتهد یتا دا آخر زمانی مجتهدین ندی دا مرزاده مجتهدین اغنو دا غدی چی پرشتن وکم آیات و حدیث تا زیر دا خود مجتهد وزیفا دا چرات پروکم وایزه شاپی مذابیم وایزه شاپی مذابیم شاپی مذابی نو چیزا پوشتن ادرسا وکم دا امام شاپی صاحب قول پیش که تا آیات و حدیث تا ولی دیا نو دا خبره چی دای کهی چیزا شاپی مذابیم دا غلط خبره دا چلاره مواجه هم دا غده چی در تومی ویل دا شاپی مذابی ندی که دای شاپی مذابی سی چی زده ده سو پوشتنه وکم چی تولی لاسونه پرزگار نیسی دای با دی امام شاپی صاحب قول پیشه ای آیات و حدیث تا بنزی که دای شاپی مذابه ای زده پوشتنه جنی وکم با امام پسی ولی الحمدلله وای دای با دی امام شاپی صاحب قول ما تا پیشه ای دوا که دای شاپی مذابه ای چی زده پوشتنه جنی وکم آمین ولی پزوره وای دای با ما تا دای امام شاپی صاحب قول پیشه ای کدای شاپی مذهب یی ز پوشتنه جنی وکم ولی را پل یادین که ولی لاسونه پورته که د رکوع مخته و شاته که واقعا دای شاپی مذهب وی نو دای به ما تو وایی چې دا خو زموږ د مجتهد زموږ د امام دغسې وظیفه وه امام شاپی صاحب قول به پیش شي او دغسې نه کوي تاسې د وهابیانو څه پوښتنه وکړي هر وهابي چې مو پیدا کړي تاسې پوښتنه جنی وکړي و دا لاسونه ولی پرزگار نیسی دای وایی چی امام شاپی صاحب داسی وایی یا وای حدیث شریف راغلی دا کل دا شاپی و دا مقلد وزیفا دا چی پوشتنه دا دی گمراس وکی چی تا ولی آمین پا زور وایی وای حدیث شریف راغلی دی چی پوشتنه جنی وکی چی تا ولی رفعول یدین که یه وای حدیث شریف راغلی دا حدیث شریف تا تاک دا خود مجتهد وزیفا و دا مجتهد وزیفا و تا اپلامات و شاپیعیم بیا کارون دا مجتهد را تکیه نو دا خبر دا دوی غلط دا پا دا اتسلور وجوه چه تبسل میدر توکی نو پیسالا دا سولا پا افغانستان کی پا پاکستان کی پا هندوستان کی کچالا سن پرزگار یشی و دا شاپیعی مذهب ندی دا وهابی دی وهابی دی وهابی دی یاو اغا چوک چی پا افغانستان پاکستان هندوستان کی گزارا کوی که پا امام پسی الحمدلله ویل دا شاپی مذهب ندی دا وهابی گمراه دی دا دا کپار و غلام دی دوا اغا چوک که پا افغانستان و پاکستان و هندوستان کی آمین پا زور ویلی دا شاپی مذهب ندی دا وهابی گمراه دی اغا چوک که پا افغانستان و پاکستان و هندوستان که رفع الیدین در رکوع سرکاوی نو تاسی پوسی چه دا شاپی مذهب ندی دا وهابی گمراه دی دا د ډالر و په زور دا کارونه شروع دی مولانا حسن جان مدنی رحمه الله تعالی یو ښه عالم و الله دې شهادت قبول کړي په دا پېښور کې و نو ما خو لیدلی نه دی یا خبرې ما واورېدې په یو ټلیفون کې دی خو شهید سوی دی الله دې شهادت قبول کړي دی په دا خبرو کې وایي زه سعودي ته ولاړم هلته مې ډېر وخت تېر کړي ول په سعودي کې یو عرب و وهابي و ګمراه ول هغه زما سره داسې مناظره شروع کړله ول زما سره یې بحث شروع کړي ول ما چې خبرې ورسره وکړې دی خو په یوه مذهب کې لا نه و دی خو مرزاده مجتهد و ول ما چې څه خبرې ورسره وکړلې په خبرو کې مې ملامت کړي او دی ول عربو ته ډېر مقبول سړی و هغه وهابي ول په خبرو چې مې ملامت کړي د ډېرو خبرو وروسته ول ماته څه وایي ول سبحان الله الله عز وجل دونه علم در کړی دی بیا هم مقلد یې ته باید مجتهد وای دا څونه علم الله در کړی دی څونه احادیث دي په یاد دي آیتونه دي په یاد دي څونه وسعه
او پراخ علم الله در کړی دی ته وسم مقلد یې سبحان الله ولتبع عند امام اعظم صاحب په مذهب کې مقلد یې دا علم چې بده چا سره وو هغه باید مجتهد وای ولتعجب تاته کوو دون علم لري او بیا هم مقلد یې والله چې تعجب یې راته کوي ول ما ورته وویل مولانا سنجان مدني صاحب وای وای ما ورته وویل زه بیا تا ته ډېر په تعجب یم ول ده ول څنګه ول ما دوني خر بعقل یې بیا هم مجتهد یې دا ځای د تعجب دی دوني بعقل دوني جاهل دوني ناپوه په قرآن او په حدیث ناپوه بعقل جاهل هم یې بیا هم مجتهد یې زه بیا تا ته په تعجب یم نو سړی چې په قرآن نه پوهېږي نو خو مقلد سي سړی چې په حدیثو نه پوهېږي نو څه چم کوي نو خو مقلد سي دا د تقلید رسۍ غاړې ته واچوه په یو مذهب نه نوځه هغسې په قرآن او حدیث نه پوهېږه ول ما زه بیا تا ته په تعجب یم عجب خبره یې ورته کړې چې دونې جاهل بعقل یې بیا هم مجتهد یې دا د آخرې زمانې مجتهدین دي د مورزاده مجتهدین هغه څوک چې مجتهد نه وي د اجتهاد درجې ته نه وي رسېدلی پر هغه واجب دی تقلید د یو مجتهد دا مسله به بیا په تفصیل سره بیانوو نبراس د شرح العقاید شرحه یو سل نهمه صفحه هلته داسې عبارت لیکلی ثم من لم یکن مجتهدا وجب علیه اتباع المجتهد هغه څوک چې مجتهد نه وي پر هغه واجب دی پر هغه لازم دی پیروي د مجتهد لقوله تعالی فاسألوا اهل الذکر ان کنتم لا تعلمون الله عز وجل وایي که تاسې نه پوهېږئ په علماو پسې سئ که په قرآن و حدیث نه پوهېږئ په هغه کسانو پسې سئ چې په قرآن و حدیث پوهېږي وهابیان په خپله هم په قرآن و حدیث نه پوهېږي هغه چې په پوهېږي د هغو پیروي هم نه کوي دا هغو پیروي هم نه موږ په قرآن و حدیث نه پوهېږو البت په داسې چا پسې یو چې په قرآن و حدیث پوهېږي لکه امام اعظم رحمه الله تعالی فاسألوا اهل الذکر ان کنتم لا تعلمون په آیات شریف موږ عمل وکړي الله عز وجل وایي که نه پوهېږئ په هغه کسانو پسې سئ چې پوهېږي موږ نه پوهېږو په قرآن و حدیث دا ژور علم انو په داسې چا پسې یو چې په قرآن و حدیث پوهېږي لکه امام اعظم وهابي نه خپله پوهېږي نه د مجتهد خبر مني نو دا تفصیل مې په دغه خاطر درته وکړي چې هغه یو خبره چې چا ماته وکړله د صحرا څخه چا زنګ راووهي ول داسې څه وهابیان سره راټول شوي او دوی ویلي چې موږ خو شوافیع یو موږ د امام شافعي صاحب د مذهب یو د احناف ولې پر موږ ردونه کوي ایا د امام شافعي صاحب د مذهب خلق وهابیان دي کلا وحاشا خو به نه یو وهابیان موږ شافعي مذهب یو ولې په موږ د وهابیان وایي دغه خبره مې د دوی ورغلطه کړه په د څلورو وجوهو الله جل وعلا دې توفیق د اعمال صالحه وراکي واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.